أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. قدرمند اللہ پاک جل جلالہ قرآن عظیم شان سے فرمائی اے مسلمون اے مؤمنین تو سے ما ٹیٹیجے اے خلق طرف کا چکی میں خلق ظلم کرائی دے یعنی تو سے پا دنیا کشے دے کافر غلامی ما کاوے تو سے کافر تا سر ٹیٹی ما کاوے تو اس پا کافر پا سے ٹکرائی ماورے. قدرمند اللہ پاک جل جلالہ عجیبہ انداز بند امت تا خطاب کو لکہ یو ناسخ پلوروی یو غمخور پلوروی ایگی پخپل بچون پخپل اولادہ بند نظر دیتی بار بار نصیحت ورتا کو او دمو بچے کسے کسے چې د پلونکي ملګرتیا ونه کې د کوشې د مس تجرباتو دا امیجا یو عملی مشکم شوی دی د پلونکي ډالې پلونکي سړي سره چې ونه ګرځي دا بې وفا ده بېکاره سړی دی دوی په تغیر په مشکل دوی شي پرېږدي یدو بداز دوی شلوکا دیر کو چه دو که دویو نوی بداز دوی شو روز در نو خونه چه در روز دو خسته دویو نوی قدرمند اللہ پاک جل جلالو ہون دا امت نصیحت کوي چه اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم امتا اے محمد امتا تو سے کافر تا غیر مسلم تا یهود تا نصارا تا هنود تا سر ٹیٹی ما کبے ٹکرائی ماورے پکشے تس خپل پیغمبر دے تست پورا کفیرے ایگے طریقہ اختیار کے ایگے پر رسم رواج بندے رون سے تس کامیاب شے. قدرمند اللہ فرمائی وَلَن تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. اے پیغمبرہ ایتونا اتو دا امت نو دا یهود و نصارا تر هغه وقت پورا روزی نشی که څو پورا تو سے ادخی دی یهود نصارا پا نقش قدم بو نتلبی نوی که یهودیت مخبل کا نصرانیت مخبل کا کفر مخبل کا ارتداد مخبل کا بیا سیدو بیو کافر دے توس نولا ریجی بیو دے کافر نا توس پا امن بندشی که چرم ارتداد خبل نا کفر عیسائیت یهودیت هندومت مخبل نکا بیاو توس دا یهود نصارا دشمن وی توس نتریاغا وقتا پورا روزی نشی چی تو پر ورسلا کافر شویده وی قدرمندا دا کافر نصارا دا مسلمون دا ورا پیت کیو حاش خیر نوی وقتی تور بنده کچا وعدا سب معاہدات سراوک آدھا خبر نافات پا خاطر بونے قدر مندہ موتو سرا کوي نر دے خدای دے پورا دے موتو خو واسنا خدا کیجی اے موتو دے واسنا خدا کیجی قدر مندے چے دے یہود دے نصاراو وضع قطعنا زتو کرکیو زتو دے دے لباس خپل نکی زتو دے دے رسم رواج کریجی دی قدرمند څو پرو بدای خبیث بدی یهود و نصارا چه میشته کرایو دی څو پرو ته یې څو پرو دی غلامی کوي میجه پلونکای غلام نه پلونکای نه غلام ز خپل غلام یم تخپل غلام یا بل خپل غلام نه څومره د پواس شدو هغه د قیل او د قال خبر پرې د میدون ته وځه د کافر د غیر مسلم په خلاف مشن چلاوه ایگه په خلاف باندې همیشه لکه څرنګه دی زراعت کې د اسلام د ختم کولو د پورا دارنګه مسلمانان ته زراعت شه د کفر د ختم کولو د پورا اسلام خورولو د پورا ته زراعت شه نور قدرمند الله پاک جل جلاله دا نشتستا پخپل اسلام پر رسنی والا توفیق و نصیب کرو. اللہ دا کفرنا
او د یهود نه سلام د الله کرکه نصیب کو وما علینا الا البلاغ. Pero ay.